د لویو بخونکو تختم طلاق د پ سپیشل نامه ده شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون درنولیدونکو او قدرمن اوریدونکو سلامونه او شپه په خیر هیله مند یو چې اونۍ مو په خیر پیل او شپه مو هم البته ورځ مو په خیر سره پای ته رسولې بي درنو هیوادوالو د یو ځل بیا هم د وخت په خیر افغانستان خبرونه پیل شوه په خبرونه کې در سره ز میلاد احمد حیران او فیصل فیضان تر یو ساعت نور ساس په چوپړ کې او په نن خبرونه کې با په هیواد کې د برېښنا او سنی وضعیت ته کتنه کوو په دې مورد به ستاسو اړیکې اخلو ستاسو ستونزې وړاندیزونه او پوښتنې به پوښتو البته له ځان سره به یې نوټ کوو او تر مسؤولو چارواکو به یې رسوو هیره دې نه وي چې د خپرونې په لړ کې به راسره د افغانستان د برېښنا شرکت ویان ښاغلی حکمت الله میوندي صاحب هم وسیلکي د ټلیفون پر کرښه او ستاسو پوښتنو او نظریاتو اړوند به خپل سپیناوی وړاندې کوي خو تر هر څه وړاندې فیضان صاحب شپه دې په خیر ډېره زیاته مننه میلاد ستړی مشي وخت دې په خیر ډېره مننه خوشحاله اوسې هیله ده روغ جوړ اوسې خوشحاله زه هم په خپل وار سره د شمشاد ټلویزیون ټولو محترمو لیدونکو او اورېدونکو ته ځانګړی سلام او درنښت وړاندې کوم شپه مو په خیر په هیله چې روغ جوړ به وي او نیکمرغه شپه به مو پیل کړي ویل که څنګه چې زما همکار یادونه وکړه په نننۍ خپرونه کې د برېښنا په اړوندو مواردو یا موضوعاتو ستاسې اړیکې له ځانه سره لرو همدا شېبه کولی شئ پر همدې موضوع د هیواد له ګوټ ګوټ څخه زموږ سره په خپرونه کې په مستقیمه توګه وصل شئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زموږ د اړیکې شمیره ده کوی شئ همدا شېبه د سکرین پر پرده هم دغه شمیره به څو وینئ او له موږ سره وصل شئ میلاد لکه څنګه چې دغه موضوع په ټوله کې مهمه ده موږ تاسې له کلونو راهیسې د برېښنا له کمبود سره مخ یو د هغه سړي چې په دې انکار نه شي کېدی خو هغه څه چې اوس مهمه دي د چارواکو ځینې وروستي اقدامات او هلې ځلې د دغې ستونزې د حل لپاره او دا چې په ټوله کې په هیواد دننه یا په کور دننه د برېښنا د تولید لپاره څه امکانات په کار دي څومره باید په دې کې هلې ځلې ترسره شي او هغه تخنیکي ورته نورې چارې څومره مهمې دي په دې تړاو هم چارواکي په دې وروستیو کې اقدامات ترسره کړي دي هغه څه چې البته د دوی په سایټونو کې هم نشر شوي دي د ځینو خواوو سره په دې تړاو باندې لیده وکاته او ورته نور موارد دي خو دا چې په ټوله کې درنو لیدونکو د برېښنا اوسنۍ کچه څومره ده ستاسې په اند باندې اړتیاوې وضعیت په کتو څومره زیاتې دي او دا چې په ټوله کې برېښنا واقعا لکه څنګه چې شتون ډېرې ګټې له ځان سره درلودی شي همدغه ډول نشتون هم بېشماره زیانونه اړوی شي نو مهمه موضوع ده په دې هیله چې موږ وکولای شو ستاسې پوښتنې تر اړوند ادارې یا چارواکو هم د وروستۍ د خبرونې په وروستۍ برخه کې البته ولرو او تر هغوی ورسوو بله او فیضان صاحب یو موضوع او ښه خبر بیا دا دی د په کور دننه د برېښنا د تولید لپاره چې همدا نن درانه لیدونکي او هیوادوال کولی شي د شمشاد نیوز د 8 بجو په خبري ټولګه کې په دې مورد باندې خبر او راپور هم ترلاسه کړي وی ګوري هغه دا چې د کابل په سروبي ولسوالۍ کې د لمریزې برېښنا یو لویه پروژه چې سلګونه کورنیو ته برېښنا رسولی شي د دې پرانیسته همدانه نن البته رسما وشوه دا یو ښه خبر دی د هیواد د برېښنا په کور دننه تولید لپاره اړیکه لرو فیصل اړیکه به واخلو بلې السلام علیکم ولکه موږ څه خیر جوړ خیره ډیره زیاته مننه مو خیو هله د تاسو به مخو سي څوک لکم زایا قربان سم رحمت شاه ما دي پکتیا ولایت احمد ابا ولا شوري خبر ډیر خر اغلاس فرور خبرونه ته مهرباني د موضوع اړوند مو سون زوړاندې زورو قربان سم خو خپل لرین د نفس مخ دغه د برېښنا په مورید باندې دغه مشالګه کوم مورید باندې یو عارض درلود تقریبا د ډیر له پخوانه دغه نام دي جمهوریت وخت دا بند وکړ چې شروع او تقریبا شفت چې دا کار یې مخکې کړی و بله نو تقریبا دا غدریم کله درېم کله د امارات او د جمهوریت په دغه اخر وخت کې تر اوسه پورې په دغه باندې کوم اقدام نه کوي نه کیږي نو نه بندو ته سر کې کیږي په نه یې بندو باندې کارونه شروع کیږي نه یې بندو باندې کارونه پیلېږي اگر ما متاسفانه چې د ګوندو ولایت چې دی ولا احمد ابا ولا سړی د مشهدو ته باندې څو څو ګوره کنه پورته کوي ورحاله کې چې خلک ورته منتجر دي خلک ورته وشي کې خلک ورته تکلیفونه قامتونه خو باندې ګاله دي چې هغه وشي ګاله یې هغه نفر موجود دي امنیتي کسان موجود دي مګر د وزارت یا په بس خو نه چې مورې باندې چې ګرام نه کېږي نه نه کېږي نه نه کېږي دا څه د مور او مور چلن دی
کمی دیپاکیا ولایت سرانه که نور جوی کمی بندونه تربیکی که بیگوبان کار شروع کیجی ابتدا عمل از کاری شروع و اینکه کار پروکوب دو پکا پرمانده ولار دی. دیر زیاد من نورور ساسو سونزام و وارد تا سخش با وارد اخبار و نیلیدون که وسیله پدی مورد بات من خبری ولارو. دیر زیاد من نال رحمت شاورو سخش د. زورمت و بالو سوالیس خیلی کنی ولی و درنو دیدون که زباید یادوان آوکمه چه به زین و برخو که گرن اداره مرتبطی دیوست لکن سنگه چه نن مگده برخنا آرون موارد یا مسائل ستاس از خورو یا ستاس رو علیکو پریلرو دیتا ور تا پلوی کچا یا بل وزارت همشتاده البته دیتا مختص ده افغانستان برخنا شرکت چه دغه د برېښنا د تنظیم او د توزیع او په ټوله کې مشخصې چارې د همدغو مسایلو په لړ کې ترسره کوي یا ما په لویه کچه د اوبو او انرژۍ وزارت هم شتون لري چې هغوی هم تر یو حاله پورې د برېښنا شرکت سره کارونه یا چارې ورته والی لري خو دا چې چارې په مشخص ډول باندې د برېښنا شرکت څه دي او دا چې وزارت څه دي په دې به بیا وغږیږو خو دا هغه مهال هم میلاد دقیق موږ ته معلومیدای شي چې موږ اړیکه ونیسو او دا کوم موارد چې په ټوله کې د برېښنا شرکت اړوند دي له بیان سره یې شریک کړو. دا به ډېره ښه شي او فیصل وړاندې له دې چې اړیکه هم را روانې دي وړاندې له دې چې بل اړیکه واخلو یو بل ښه خبر دا دی چې د افغانستان برېښنا شرکت د جایوي رئیس د چک سلواکیا هیوادونو د کمپنیو مسؤلینو سره د پانګونې په اړه ګډه ناسته هم کړې ده. خبر دی چې د افغانستان برېښنا شرکت وایي ډاکټر عبدالباري عمر خپل کاري دفتر کې د چک سلواکیا هیوادونو د دوو خصوصي کمپنیو مسؤلینو مارین مهالیک او ډیوید ویټیک سره افغانستان کې د برېښنا انرژۍ پانګونې په اړه خبرې کړې او د ټولو شته امکاناتو او اسانتیاو په اړه معلومات ورکړي. پناسته که ده افغانستان برخنا شرکت جایوی رئیس دکتر عمر ده برخنا انرژی تولید برخو که داشته فرصتون و پر معلومات ورکری یا ده هر دول همکاری و داری ورکری. ده خاغلی دکتر عمر پا وینا چه ده افغانستان و سنی نظام لسترالون و پر اغا مصبت انزور چه نده تا باید خبور شوی وی نده خبور شوی. پا وینا دلتل چتک و پر مختگون و درسه پا عملی دول اصلی دل و ارزوال که داشی. ده خبر دوام هم داده چه د چک او سلواکیا وادونو یادو کمپنیو په افغانستان کې د برېښنا په برخه کې د پانګونې لپاره زړه ښه کړی او دوی ته یې د ډاډ ورکړ. ډېره زیاته مننه. اړیکه به واخلو. السلام علیکم. سلام ورحمت الله. ډېره زیاته مننه وروره ستړي مه شئ وخت مو په خیر. څوک له کوم ځای؟ قاری ذکر الله او زیریم د کنو ولایت د چپی درې ولسوالۍ نه تاسو ته او شمشاد ته لیدونکو اورېدونکو ټولو ته لږ کوم سلام دی. مهرباني. ډېره زیاته مننه. سلام تم علیکم. سلام مهرباني. ستونزه وړاندیز مو اورو د موضوع اړوند. موضوع خو دغه د کنر ولایت دغه سره تقدیم چې و اسمار چې کتو تقدیم دغه یو وخت کې چې دغه شو د رسنیو د خوان هم خبرې په ډېرې کېدلې چې نوی شرکت سره دا پروژه امضا کړې ده نو تر اوسه پورې د کنر ولسونه سترګې ته لاړ دي چې تر اوسه پورې دې باندې کار نه دی شروع شوی او دا د ټول هېواد لپاره ډېر یو مهم او ستر او غټ بند دی. نو د مسؤلین نه مې دا غوښتنه ده چې تر یو سره تقدیم باندې کار شروع شي نو ډېر ولایتونو ته به دې نه برق تولید شي نو که په دغه کې زموږ غوښتنه سره جواب شي نو ډېره به ښه. ډېره زیاته مننه. قاري صاحب دغه نوم یې که یو ځل بیا هم راته ووایاست د سره تخت ډیم. قاري ذاکر الله او زیر د کنړ ولایت د چپې درې ولسوالۍ. نه نه منظور زما د دغه د اوبو د تولید البته برېښنا د تولید د اړوند ډیم و دغه ډیم څه نومیږي؟ سره تاخ دی. سره تاخ ډیره زیاته مننه. لړی کې مو نړۍ مننه خښ په ولري. ډیره زیاته مننه له ورور څخه چې د موضوع اړوند دوی هم مړی کلمو سره نیولې و درنو هیوادوالو تاسو هم همداشي وکولای شئ چې د هیواد له ګوټ ګوټ څخه پر مشخصې موضوع چې نن په خبرونه کې موږ پرې غږیږو یا ستاسو اړیکې پرې اخلو له موږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ د وخت په خیر افغانستان د نن ورځې موضوع په هیواد کې د برېښنا وضعیت تړوند مواردی چې تاسو هم کولی شئ په همدې تړول موږ سره خپلې پوښتنې نظرونه حل لارې او وړاندیزونه شریک کړئ. بل اړیکه هم لرو. بلې السلام علیکم. السلام علیکم ورو اخی. ډېره زیاته مننه. موږ ښه یو خوشحاله اوسې. مهرباني. څوک له کوم ځایه؟ زه د کوټ ولسوالۍ نه په اړیکه یم ورو. ښه راغلاست. له کوټ ولسوالۍ څخه مهرباني ستونزه وړاندیز مو اورو.
وروز موږ وړاندې ځاده چې دوی یو قدیم جوړیږي په کومه سیمه کې او وړي دي کوټ لوسوالي خخ مهرباني البته د سروي لپاره مخکې څوک درغلي یا نه دي درغلي دي ته ورته دغه غوښتنه په لویه کچه تاسو له چارواکو سره مطرح کړي او مورسه شریکه کړي کنه دا اشرف غني په حکومت کې دغه راغلو سروي ټیم راغلو او څوک نه دي درغلي دا و څوک نه دي راغلي و خخ ډیره زیاته مننه کور مو بدن ایو پښتنه به بکنی سره پاتې نشي اوس برق تلره کې نه لري بار خوالته نشته وصول رسولی بار سی خلق را انداری را بولی شی خواه پا اقا با نچاره که یا در جوان دقا ضروریتون پری رفکیده شی که نه ولی نشه که یک اومه اقام با در سولی بحر نیدی را حرف یه شیشه از نشیشه یه خسی خواه دیر زیاد منه نه او بله فیصل دقا ورور و ده ننګرهار ولایت د کوټ ولسوالۍ څخه اړیکه کنیولې وه غوښتنه هم د اوبو د ډیم اړوند وه په دې مورد به هم د برېښنا شرکت له مسؤلینو سره خبرې کوو خو تر ډیره پورې دغه موضوع لکه څنګه چې تا وړاندې ورته اشاره درلوده د اوبو او انرژۍ وزارت ته مربوط کیږي او موږ هیله مند یو چې سبا خپرونه کې په دې مورد باندې مسؤلین له ځان سره ولرو او د سبا خپرونه دغه موضوعاتو او مواردو ته ځانګړې کړو دا به ډیره ښه وي او درنو لیدونکو بیا هم تاسو کولی شئ همدا شیبه پر خپلو تلویزیونونو سکرین باندې چې کومه شمیره ګورئ برخه راسره واخلئ خپرونه کې په 0 اووه شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس اړیکې شمیره باندې کولی شئ همدا شیبه برخه راسره ولرئ مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه محترم وخت مو بخیر څوک له کوم ځایه زه جواب لا خبرې کوم د کنړ ولایت د پی درې د مانوږي ولسوالۍ ډیر ښه راغلاست مهرباني محترم د موضوع اړوند خپل پوښتنه نظر یا حل را شریک کړئ زموږ د برق بله البته اړیکه راسره پرې کیږي درنو هیوادوالو کله هم چې غواړئ خپرونه کې برخه واخلئ هیله ده ځان لپاره ښه موقعیت غوره کړئ تر څو ستاسو غږ په ښه ډول له ځان سره ولرو او هغه کوم مورد او کوم موضوع چې غواړئ له موږ سره شریک کړئ موږ یې په ښه ډول له ځان سره ولرو او ستاسو غږ ښه واورو بله باورونه دا دی میلاد چې په هیواد کې د موجوده ظرفیتونو څخه په استفاده ممکن ده چې د برېښنا ستونزې تر یوه حاله پورې راکم شي البته دې ته ورته لکه څنګه چې مخکې زموږ هیوادوال اړیکه نیولې وه دوی یادونه وکړه چې له کلونو راهیسې دلته ظرفیت موجود دی اوبه موجودې دي اما تر اوسه له څو کلونو راهیسې دوی ته مراجعه چا نه ده کړې چې دلته ځای وګوري چې د اوبو د ظرفیت په اساس باندې د برېښنا د تولید څه شته دی که نشته دی البته په اکثریت سیمو کې دغه ډول یو څه له روخو اړیکه واخله بله السلام علیکم مهرباني ښه راغلاست څوک له کوم ځایه ستاسو اړیکه وصل شوې نیکې هیلې سلامونه مې ومنه خوشحاله اوسئ ډېر ښه راغلاست اجرت یم د پکتیا ولایت څخه ښه راغلاست ورور له پکتیا ولایت څخه خپرونې ته مهرباني ستونزه وړاندې زما ورو ولا پښتنه همې دا ده چې مونږ ډېرې ښې اوبه لرو غټې قیمتي اوبه لرو سوال خو ده زه غواړم چې د کنړ سیند دغه حکومت برابر کی هو چې د اوبو نه برق پیدا وکړي خلک او بل دا د منځکو پیدا کړي وکړي منځکې خړوبې شي ډېره زیاته مننه خوشاله و سر ور ساسو له نظر او وړاندې څخه تاسو ښه شپه غواړو لا په من بله فیصل دغه موضوع هم ډیره مهمه موضوع ده ورور له مهار شي بله له پکتیا ولایت څخه اړیکه او د کنړ سیند د جوړېدو غوښتنه نو واقعا هم د په زړه پورې یو ښه وړاندیز و موږ تاسو که وګورو تر ډیره موضوعات دا دي فیصل چې موږ تاسو په کور دننه ډیر څه لرو خو متاسفانه تر اوسه ترې په هغه ډول ګټه نه ده اخیستل شوې لکه څنګه چې باید اخیستل شوې وای یا امکانات د نوو مسایدو یا شرایط نه ده شوې بل او یا هم پاملرنه نه ده شوې موږ تاسو یو قسم لکه څنګه موږ څو ورځې وړاندې د بشري مرستو اړوند موضوع باندې خبرې کولې او هیوادوالو ستونزې مو اورېدې په هغه ډول باندې یو قسم مخته خواره مخته یو یعنې هر څه په تیاره باندې غواړو یعنی دې ته آماده یو چې له ګاونډیو هیوادونو برېښنا
په ډیر لوړ قیمت باندې واخلو خو دغه بیا نکو په لویه کچه چې یو څه وخت لږ سختي وګالو یو اقدام وکړو او د تزرخه کړو چې بل اخره په خپل خو باندې ودرې یو ځکه هغه زیر مې او سرچینه هرڅلرو یوازې یو حرکت غواړي یوازې یو اقدام ترتیا ده نو دغه سنځه از موږ تاسو د پخوانه یو اصطلاح ده چې تاسو وسه مملکیږي وای چې د هر کار پیل سخت وي بشک وکړي ته پیل شي تبن چې هغه نتایج ځان ستروده شي او تر خبرو په تایید باندې زه به یو څه زیات کوم چې په ټولو مواردو کې حتی د بدلونونو یا نوښتونو په برخه کې دا چې څه ډول مثبت کارونه تر سره شي او هغه کارونه چې په ټوله کې د هیواد اړتیا ده د ولس همکاري د اداراتو سره ډېر اړینه ده تر هغه چې دغه مشترکه ژبه مشترکه همکاري او د دواړو لاسونو هغه قوت نه بله په ټوله کې ممکن وشي خو ضعیفه وي اړیکه به شک السلام علیکم السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر خیر کندوز ولایت د ډیر زیاته مننه ورور له کندوز ولایت څخه خره غلس مهرباني سون زولان دي زمو ورو خیر وسه دا کندوز ولایت دا ډیر کلمه کې به معرفت کیږي هغه چې دا امال به څنګه شو موږ نه پیسې واخیستې بس په حساب باندې شلو دا په دې دا په دې څه دی یو څه واخسته د دې څه موږ په څه کوي تاسو په څه موږ پیسې واخیستې او دا پیسې نه په مجرا نه راکړي بله دغه په کومه سیمه کې دا چاره تر سره شوه ورور کده سوازی معلومات راکړي د کندوز ولایت په کومه ولسوالۍ یا مرکز کندوز ولایت د اوځي سي تر اوځي سي نه مرکز مربوط د کندوز مرکز مربوط بله یو بل څمره توازی کړی دا چې تاسو صدغل تبریخنا یعنی پلان دا و چې د برېخنا توزیع وشي تاسو سیمه البته برېخنا ورسیږي پیسې ټولې کړې او وروسته بیا برېخنا را نغله دغه سی یو موضوع ده نه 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 پیسې واکه دې واکه د حکومت او دې ادمي ته زموږ دغه پیسې دا کوي لای کې نه تاسو په بازو کې دوه واج نه مده موږ پیسې واکه هغه څه دې دې له چې نه دا کې څه څه دا تاسو بس او چې موږ دا پیسې پرسه دا کې پیسې ته ورولې ته حساب نه راکې ما موږ ته بولې پیسې دا هغه تاسو راکې چې هغه موږ بس او برقم درغلې او بس ډیر مننه ډیر مننه تاسو څنګه موافق سنړی مننه خشپ بله فیصل دغه موضوع هم یعنی تر ډیره دغه سو چې دوی ته یو شرط وړاندې شوی وو چې دغه مر اندازه البته پیسې مخترا کړی دمد مخکنی خبرې پته چې د ولس مرسته ده خو دوی فکر کوم هغه ټکی ته یادونه وکړه ما دا چې رسیدنه په ټوله کې دی غوښتنې سره سم نه شوې دا بلستون زره چې دی ورو لکندوس خاړی کني ولې و درنو لیدونکو کله چې اړیکه نه سي سم وخت ځان لپاره وټا کې تر څو موږ کوله شو ستا سره په سم ځان سره ولرو سفر وسه شپږه تیا شپږ سو یو ولس شپږ سو یو ولس د وخت په خیر افغانستان سره د وسلې دوه یوازې نه لار ده بله درنو لیدونکو لنډه ده مال د مې ورسته بیا هم د خبرونه دوام درنو هیوادولو د وخت په خیر افغانستان خبرونه دوام ته بیا هم خراغلاس هم دا شبه کوله شي چې د موضوعات باندې موږ سره په خبرونه کې وصل شي زبه شمیره هم ذکر کوم سفر وسه شپږه تیا شپږ سو یو ولس شپږ سو یو ولس او د وخت په خیر افغانستان د نن ورځې موضوع د برېښنا اړوند موضوعات دي بله مهرباني مهرباني بله السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه مو خو خوشاله اوسه مهرباني څوک لکم ځای خیر آقلا سرو مربانی سنزا اولان دیز مو آورو رو سنزا خوز دلتا ملمر آقلا ما او نینگرار ولایت دا چین و لسواله دا پیخی تو تلی تو من تلور برگ دیمون لرو آقا تیوی و زدائی ریفال دی تلور وارا یعنی آقا کوتی چی دی کمی دی آقا هم جوری دی ناوی تیوی آقا هم جوری دی داد برگ کم او بچ و رازی داقا یلیم جوری دی لینو نه او دا فرق څه دی څنګه غیر فعال دي تاسو کومه غوښتنه نه ده کړې له چارواکو نه یاړ باندې دارو څخه چې په دې برخه کې فعالیت هغه یا ولري یا اقدامات تر سره شوي وای مونږ کړي دا خو څوک لاسته او بله بله دغه ستونزه څه ده چې تاسو دغه ټول موارد یاد کړل چې کیبل هم جوړ دی یا هغه ماشین هم جوړ دی پرچاوي هم نه لري یعنی خراب شوی هم نه دی نو بیا ستونزه په څه کې ده ولې تاسو تبرېښنا نه درکول کی دا
برخنا اللي نونه نشتا دغه دینامو چې دا کوم برق چې تلوي دغه څنګه نشتا نو جوړ بیار دغه یو کوم سامان دې چې دغه نشته دغه همکاري مو او څومره وخت کیږي چې دغه نشتا یا پټوله کې هغه نورې چارې مخته تللی دي خو صرف د دوه او چارو په ستونزه کې دغه مورد وسره منسته شوی یا پټوله کې هرڅ نه جوړیږي دا جوړ شي او یو دغه ډیر زیات مننه له ورور څخه البته پوښتنه موږ واخیسته خو لږ څه واضح نه شو بلې نو دا چې څومره وخت کېږي کله جوړ شوی او ولې ورته کار نه دی شوی په څومره موده کې ځکه دا وړې چارې دي ممکن هم تر سره شي خو دا چې معلومه وایي په هر حال اړیکه پرې شوه له درنو میلمنو یا لیدونکو څخه ډیره زیاته مننه کوم هیوادوالو کله چې غواړئ وخت په خیر افغانستان سره وصل شئ سم موقع د ځان لپاره وټاکئ او دې ته ورته بلګ مناسب راګبانې له موږ سره وغږی کی ترڅو پښتنه په سمه توګه واخیستلی شو او دا چې په ټوله کې کچې ته د پښتنې موضوع راځي هغه جزئیات ټول موږ سره شریک شي ترڅو بله په واضح الفاظو دغه سن زرا سره شریک کړی فیصل یو موضوع باید واضح کړو په نن خبرونه کې وادوال کولای شي په دې موضوع مر سره اړیکه ونیسي چې ولې د کال په بیلابلو موسمونو او فصلونو کې په کابل ښار او د هیواد په نورو ولایتونو او سیمو کې د برېښنا پرچاوي زیاته وي دغه دغه لاملونه څه دي یعنی کولای شي وادوال په دې موضوع هم اړیکه را سره ونیسي یوازې دا نه ده چې موږ د اوبو چکډمونه ولې نه جوړیږي یا په کوم ولایتو کې جوړیږي یا نه جوړیږي په دې اړوند باندې کولای شي د پرچاوي او د برېښنا د توزیع اړوند نورو برخو کې هم خپل ستونزې را سره شریک کړي مهرباني السلام علیکم ستړي مشه وخت مو بخیر مهربانی ورور مهربانی خبر ده برگ پرچوای چه ده ورازه مکمل ورازه شپا مکمل شپا یو خدا مزدیگر چی تره بازدگر از دنو ده که کاشی مخام نگم ترش پتا خلقه یولا خود که خواهد تر غبا دیشی شپاگ با دیو و با دی خدا کم کراسی میره ورازه دشتونی ډیر زیات مننه تاسو ته خوش پاوړو نړۍ مننه لا پمن د دې برق البته لک د کومن اغلری سره bale فیصل نو د دوی هله دا و چې لکه د یو لومړی درجه یا دویمه درجه هوادونو په توګه یا د کوردنن هغه لومړی توبونه چې د برېښنا شرکت بیلابیلو ادارو سازمانونو ته لري هغه کلینیکونه دي یا خوونیز مرکزونه دي یعنی دوی هدف دا و چې د استوګنې کورونه هم باید په دغه ډول شي چې څلور ویشت ساعته برېښنا ولري البته دا یوه پر ځای غوښتنه ده بله په ټوله کې غوښتنې هم دغه دي چې کله تاسو مخکې یادونه وکړه چې موږ د نورو هیوادونو څخه وارداتي برېښنا لرو میلیونونه ډالره هغوی ته په کلني ډول باندې ورکوو او دغه پروسه په دوامداره توګه شتون لري در حال کې چې په کور دننه موجود دي هغه ظرفیتونه چې باید ورڅخه کار واخیستل شي ګټه ترې واخیستل شي زه دې ته هیله مند یم یا دغه هیله مې ده چې په داسې یو ورځ او یو حالت شاهد شي د افغانستان په ګوټ ګوټ کې لکه څنګه چې ورور وي هغه د مازدیګر مشکل هم حل شي څلور ساعته برق ولري بله دا به ډېره ښه شي فیصل خو موږ تاسو کوو ګورو بیا دلته دا یعنی د خوست ولایت سونځه وه موږ تاسو خپله په کابل ښار کې اوسېږي فیصل البته زموږ ساسو ژوند دلته دی د کابل ښار دننه هم ځینې دغه سیمې شته ځینې دغه ساحې موږ تاسو لرو چې هغه متاسفانه په څلور ویشتو ساعتونو کې ډېره کمه برېښنا لري یعنی بله پرچوي زیاته ده اوړی هم تازه تېر شوی پسرلي موسم اوس دا د ژمی په لاره دی یعنی اوس که چېرته د پرچاوی دغه ستونزه رامنځته کېږي اوس شاید دومره جدي ستونزه نه وي ځکه هیوادوال درک کړي چې معمولا د ژمي موسم کې پرچوي زیاته وي هغه کارونه زیاته ده برېښنا مصرف زیات دی بله په ځلونو چې مسؤلینو سره موږ په دې اړوند خبرې کړې ځواب یې همدا دی خو دا چې اوړی هم تازه تېر شو په دې اوړي کې دغه ستونزه رامنځته وه او دا چې یوازې د مازدیګر مسله ده نو هیله ده چې موږ تاسو په کور دننه پر خپلو پښو ودرېږو کورنۍ تولید مو د برېښنا په برخه کې زیات شي او بیا به دغه ډول غوښتنه مو تر ډېره بیا پرځای لکه څنګه چې یادونه وکړم میلاد همغه دوه وخت معمولا د برق یا د برېښنا مصرف زیات دی د اوړي نه وچ د ګرمۍ موسمي او د دې ته ورته په ژمي کې خو د دې ترڅنګ دا چې موږ په تولید برخه کې هم از موږ تولیدي د سکاتری او هره پورې مصرف لري او د حکومت فوکس یا تمرکز په دې چې ډیری
پوخخ باید هغه برخه ته ورک او شترڅو هغه تولیدی د سګاز موږ پاتې نشي بله نو کله چې به جمع راځي په ټوله کې هوا سړکیږي او د برخ مصرف زیاتیږي آلته هم مصرف زیاتیږي خو بله اړیکه مو د برښنا شرکت لاویان ښاغلی حکمت الله میوندی سب سره وصل شوی میوندی سب سلامونه او شپه په خیر میوندی سب زمونږ غاوري البته د افغانستان د برښنا شرکت وایند ښاغلی حکمت الله میوندی سب سره زموږ اړیکه د وصلېدو په حال کې ده هیله مو دا ده چې اړیکه مو ژر تر ژره ورسره وصل شي میوندی سب زموږ غږ لرې مهرباني ښه راغلاست او شپه په خیر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تر تک ته مسکې تاسو سلامونه تاسې د سټډیو همکارانو ته او هغه کسان ته چې زموږ ضعف اوري ډیر زیاته خوشاله اوسئ میوندی صاحب ښه راغلاست ورکلی درته وایو میوندی صاحب وړاندې له دې چې د هیوادوالو ستونزو او پوښتنو ته وړاند شو البته هغې هغه راواخلو او هغه موضوعاتو باندې خبرې وکړو تاسو سره ښه به دا وي میوندی صاحب چې لومړیو کې راته د افغانستان د برښنا شرکت اوسنۍ لاسته راوړنې او وروستي فعالیتونو اړوند موضوعاتو باندې لږ څه خبرې وکړئ افغانستان برښنا شرکت هڅه کوي تر څو خپلو هیوادوالو ته منظم او ډاډمنه برښنا برابر کړي او همداراز د تولید او تورید په برخه کې د برښنا کچه زیاته کړي او د دې ټولو سره سره زموږ هڅه دا ده تر څو موږ وکولای شو د خپلو سبسټیشنونو د برښنا مزو او د برښنایي تجهیزاتو چې موږ پښتو کې هیوادوالو ته پرښنا رسونه کوو د دې ظرفیت جوړونه وکړو تر څو وکولای شو وخت نا وخت د تولید کچه زیاتېږي یا د تولید موږ د هغه جذب وکړای شو نو موږ د داخلي او بهرني پانګوالو سره وخت نا وخت په مجالس کې یو او هغوی ته مو 15 ډوله منابع په احتیاط جوړ کړي دي او مختلف طرحې ورته جوړې کړې دي چې دوی کولای شي د دې 15 منابعو پر مټ باندې د برښنا په تولید کې پانګونه وکړي ډیره زیاته مننه میوندی صاحب اول خو که یوه هیله وکړم هغه ملک موږ ته ټیټ راځي که موقعیت کې ستونزه هیڅ هیله راځي هغه هم حل شي د هیوادوالو ډېرې پوښتنې له موږ سره په ګڼو برخو کې وي هڅه مو دغه چې پوښتنې لنډې مفصلې او تر تاسو یې در ورسوو لومړی دا چې په اوسني وخت کې د هیواد کې یا په کور دننه د برېښنا د تولید ظرفیتونه په څومره حد کې دي یا په څومره یا په کومه کچه کې دي چې دغه پوښتنه د هیوادوالو و او دې ته ورته هغه برېښنا چې موږ له ګاونډۍ هیوادونو څخه عملا پیرو یا یخلو په کلني ډول باندې موږ څومره پیسې هغو هیوادونو ته ورکوو کوري موږ تولید کچه چې د شل سلنه ده او د تورید کچه چې ده دا تقریبا 80 سلنه ده نو د هڅه موږ ټوله دا ده تر څو موږ د تورید په مقابل کې د تولید کچه زیاته کړو تاسو په جریان کې چې موږ یوه 200 میګاوات لمریز برېښنا چاري په سروبي ولسوالۍ کې پیل شوې چې د کابل د پاره به وي او موږ یو نړیوال کنفرانس راغوښتی وو چې د هغه کنفرانس کې داخلي او بهرني پانګوال وو هغوی ته مو هغه منابع چې دوی په د برښنا سرمایهګاري په برخه کې کار کولی شي د هغوی مو تشریح ورته وکړله او تر څنګ هغه پروژې چې بله ساسو غږ لرو مهرباني میوندی صاحب اړیکه راسره پرې شوه درنو لیدونکو قدرمنو هیوادوالو د وخت په خیر افغانستان خبرونې دوام دی په نن خبرونه کې د برښنا اړوند موضوعاتو باندې خبرې کوو ساسو ستونزې او وړاندیزونه اورو او همدا شیبه راسره د افغانستان د برښنا شرکت ویان ښاغلی حکمت الله میوندی صاحب د ټلیفون پر کرښه وصل وو البته اړیکه راسره پرې شوه بیا مو هم البته هڅه دا ده اړیکه ورسره نیسو او ساسو اړوند دی هغه ستونزې او پوښتنې چې تاسو له موږ سره شریکې کړې له دوی سره به یې شریکوو میوندی صاحب زموږ غږ لرئ بلې هو مهرباني
مهرباني ساسو د خبرو دوام ترازو هغه برېښنا چې وړاندې تاسو یادونه کوله د ظرفیت په برخه کې شلواتیا د دغه سلنې د مساوي کولو لپاره یا د اقل د کورني تولید د لوړولو لپاره مو نورې کومې پروژې تر لاس لاندې دي؟ نورې کومې پروژې به پلې کېږي او د هیواد لپاره به یې ګټه څه وي؟ نو په همدې موخه باندې موږ د بله ساسو غږ یو ځل بیا هم له موږ سره کمزوري کوي. میوندي صاحب غږ مو لرئ؟ میوندي صاحب زموږ غږ اورئ؟ که زموږ غږ اورئ په بخښنې سره ستاسو غږ موږ نه لرو، لږ څه ستونزه پکې ده. ښه، درنو لیدونکو، میوندي صاحب سره به زموږ اړیکه بیا هم وصل شي. هڅه کوو چې هغه پاتې پوښتنې یا موارد چې تاسو شریک کړي هغس له هغوی سره موږ شریکو. په ټوله کې هغه د کورني تولید برخې ته دوی یادونه وکړه چې شل سلنه ده، خو بلکس بیا وارداتي برېښنا زموږ څلور چنده زیاته ده. 80% د وارداتي برېښنا د سلنې کچه تشکیلوي. میوندي صاحب بیا هم ستړي مشی، زموږ غږ اورئ؟ بلې، وازو تاسو ما اورم. خو دا فلسفه هم دوه وار د پیاره بیا ستاسو د طریقې څخه اوریدل کیږي. دغه ستونزه به ان شاء الله حل شي. میوندي صاحب مهرباني، دغه موضوع ترازو چې په کور دننه د دغه کورني تولید د زیاتوالي لپاره مو نورې کومې پروژې تر لاس لاندې نیولې؟ موږ د سرمایه‌ګزارانو سره خبرې کړې دي، هغوی ته مو بلنه ورکړې ده. مختلفې پروژې تر کار لاندې لرو چې زه د هغوی څخه کولی شم تاسو ته دوې پروژې چې 30 میګاواته دي په هرات کې، د هغه یادونه په ننګرهار کې، د هغه یادونه وکړم. او همداراز یو 30 میګاواته لمریزه برېښنا په مزار شریف کې ده، یو 30 میګاواته په هرات ولایت کې ده. او موږ د کوم کنفرانس مخکې چې ما تاسو یادونه وکړه، د هغه کنفرانس په لړ کې موږ د درو کمپنیو سره د کابل دپاره 240 میګاواته برېښنا تفاهمنامې لاسته کړلې چې دغه تفاهمنامې به تخنیکي بحثونو ته لار خلاصوي. او د دې تر څنګ به موږ وکولی شو چې د داخلي تولیداتو په برخه کې پانګونه وشي، او ځینې هغه شمېر پروژې چې نیمه کاره پاتې دي هغه هم یو د هغه پروژو څخه دي چې ځینې یې پیل شوي دي د چارو د بشپړې په مخه، او پر دینو باندې کوم کار روان دی. ډیره زیاته مننه. میوندي صاحب همدانن د کابل په سروبي ولسوالۍ کې د لمریز برېښنا یو لویه پروژه ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. البته بیا هم اړیکه راسره پرې شوه، نه پوهېږو ستونزه په څه کې ده. نو حتما میوندي صاحب که زموږ غږ لري، نو متاسفانه چې نشو کولی د دوی سره اړیکه بیا هم وصل کړو، خو هڅه به موداوي چې اړیکه ورسره ونیسو. نو درنو لیدونکو او قدرمنو هیوادوالو، د وخت په خیر افغانستان خپرونې دوام دی. بیا هم هڅه کوو د افغانستان د برېښنا شرکت ویان سره خبرې اترې ولرو او ستاسو پوښتنې ورسره مطرح کړو. میوندي صاحب همدانن په سروبي کې د لمریزې برېښنا یو لویه پروژه ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. له دې وړاندې به په کابل ښار کې په بېلابېلو موسمونو کې د برېښنا پرچاوي زیاته وه. فکر کوئ تاسو وړاندې ویل دغه لمریزې برېښنا پروژه د کابل ښاریانو لپاره ده، ګټه به یې څومره وي او تاثیر یې څومره کېدای شي په راروان ژمي کې یا سر له ننه؟ ګوري، د برېښنا ستونزه د یوې ورځې یا د نن ستونزه نه ده، دا د تېرو کلونو راپاتې ستونزه ده. په دغه ډول او دې ته ورته پروژو باندې موږ د وخت په تېرېدو سره کولی شو یوه یوه اندازه د برېښنا ستونزې هوارې کړو، او انشاءالله ولازم تمه لرو چې په راتلونکي کې وکولی شو په پراخ پیمانه باندې د داخلي تولیداتو کچه زیاته کړو، تر څو د داخلي تولیداتو د کچې په زیاتوالي سره زموږ د برېښنا امنیت خوندي شي. بلې، په دې معنی چې موږ که چیرې داخلي تولیداتو کچه زیاته وي او تولیدي برېښنا یوه اندازه ورسره ولرو، نو موږ به د دې وام نه لرو چې ګواکې خدای نخواسته په تولیدي برېښنا کې به څه ستونزه راایجادېږي، ځکه د اوږده مسیرونو څخه دا لینونه راځي بلاخره تر افغانستان پورې او په افغانستان کې مختلفو ساحو ته تقسیمېږي. نو یوه اندازه تغییر به راولي،
خو د برښنا په برخه کې تاسو یو شی هم باید په یاد ولرئ، هغه دا چې دلته که یو میگاوات یا دوه میگاوات د برښنا تولید یا د تورید کچه زیاتېږي، موږ همداسې دوامداره برښنا رسونه یا شبکې پراختیا او توسعه هم لرو، یعنی هر کال موږ توسعه پلانونه هم لرو. تاسو کولی شئ چې په کابل کې یو نظر واچوئ، ګورئ داسې ساحې موږ لرو چې مثلا یو وخت یو کور و یو سل میگاواته سل کیلوواته یا دوه سوه کیلوواته برښنا کې ضرورت درلودی، اوس هغه یو کور نه دی، هغه پنځه څلوېښت اپارتمانه بلاک پر جوړ شوی دی، او هغه تقریبا په سلګونو کیلوواته برښنا ته اړتیا لري. یعنې دا هغه اړخونه دي چې موږ دې ته باید توجه ولرو چې برښنا ستونزه هواریدونکې ده خود د وخت په تیرېدو سره. انشاءالله. بله، میوندی صاحب، هیوادوال دا وایي چې په ګڼو ولایتونو کې په مشخصو ځایونو کې دغه ظرفیتونه موجود دي چې هلته بیا بندونه پکې ورغول شي یا د برېښنا د تولید لپاره اړوند ادارې پکې کار وکړي. آیا په تیرو دریو کلونو کې اسلامي امارات هل خصوص تاسو چې د هغې ادارې ویاند یاست د نورو اداراتو سره په تبانۍ سره، تاسو د ظرفیتونو د موندنې لپاره کومه سروې ترسره کړې چې په کوم ځای کې مثلا د برېښنا د تولید کچه لوړه ده؟ اوس هیوادوال د کونړ سیند ته یادونه کوي، که څه هم تیر کال دې مورد ته رسنیز پوښښ ورکړل شو، راپورونه پرې خپاره شوله، خو نتیجه یې تر ننه پورې په واقعي معنا باندې نه محسوس کیږي. په دې تړاو مو نظر څه دی؟ ګوري، د برښنا د لویو بندونو د جوړولو لپاره که چېرې تاسو د اوبو انرژیو تراتله ویان سره پوښتنې شریکې کړئ، انشاءالله ښه به په دې برخه کې پراخ معلومات ولري. خو ما چې مخکې تاسو ته اشاره وکړله چې موږ نړیوال کنفرانس راغوښتی وو، په هغه کې مداخلې وو، خارجي پانګوالو ته بلنه ورکړې وه، هغوی سره مو هغه خپلې منابع شریکې کړلې او ظرفیتونه مو سره شریک کړل. هغه امکانات چې موږ دوی ته د برښنا په برخه کې د سرمایه ګذاري لپاره چې دوی وغواړي سرمایه ګذاري وکړي ورته برابر وو، هغه ټول مسایل ورسره شریک شوله. او اوس الحمدلله ورځ په ورځ د پانګوالو د لیوالتیا د جلب هیله مند یو، او وینو چې ورځ په ورځ د پانګوالو لیوالتیا د برښنا په برخه کې زیاتېږي، راځي دلته زموږ سره مجالس کوي او مختلفو موضوعاتو باندې بحث کوو. ځینو پروژو یادونه مې تاسو وکړله، انشاءالله ولازم په نږدې وختونو کښې به تاسو د یوې ډېرې پروژې د چارو د پیل شاهدان وو. ډیره زیاته مننه میوندی صاحب. یو بله موضوع د برېښنا د نوې توزیع یا ویش اړوند موضوع ده، د برېښنا اوسنۍ توزیع تاسو لرئ د هیواد په ځینو سیمو کې؟ بله، و یعنی که مشخصه توګه راته ووایاست د توزیع اوسنۍ لړۍ مو څومره ده او څومره هیوادوال به تر پوښښ لاندې ونیسي؟ ګوري، موږ په تېر څوارلس سوه پنځه څلوېښتم کال کې تقریبا په زرګونو نوي پیرودونکو ته برېښنا رسونه کړې ده، او همداراز په سلګونو د پیرودونکو برېښنا مو منظمه کړې ده. په سلګونو پیرودونکو د برېښنا مزي چې د ستونزو سره مخ وه، هغه مو ور اصلاح کړي دي، اصلاحات مو راوستي دي. او تاسو پوهېږئ، بله موضوع دا چې په کابل کې د ښاروالۍ دفاع څخه کوم سړکونه یا لارې چې جوړېږي، هغلته موږو ښاروالۍ په ګډه باندې دي خپل د سړک چارې مخته وړي، او موږ په هغه ساحو کې کله کله د برېښنا د پخ شویو خبرونه یا معلومات چې تاسو سره شریکېږي، هغه په دې موخه دي چې موږ هغه مسیر د لینونو او حفظ مراقبت د لینونو د پایو حفظ مراقبت دغه په موخه باندې هم په چارو اخته یو، چې په پلازمېنه کابل کې دغه موضوع هم ځینې وختونه هېوادوال موضوع زموږ سره شریک کړي چې پخ شوی ډېرې دي. خو په حقیقت کې هغه موضوع د پخ شوی نه وي، بلکې د دې وي چې موږ
حالت غټ کار روان چې تاسو کولای شئ لیلونا د یو مسیر په مسیر روان ډیر مننه میوندې سیب وخت را سره کم پاتې دی یو بل موضوع غدا چې د ژمی موسم هم د دیرین رانیږدې کیدون کیدی وخت نا وخت په ځنګړی توګه تیر او څو کلونو کې د ژمی په موسم کې په یوه د نن بیا په ځنګړی توګه پلازمینه کابل کې د برېښنا پارچاوي له حد اوړي او د کورونا هم شته چې په څلور ویشتو ساعتونو کې ډیره کمه برېښنا لري د برېښنا د پارچاوي د مخنیوي او کموالي لپاره مو راتلونکی پلان څه دی د روان ژمی لپاره میوندی سیب غږ مولرې متاسفانه اړیکه هم را سره پرې کیږي او فیصل زوته هم د خبرونې وخت نور کم را سره پاتې دی یوازې دغه یوه موضوع پاتې شوه او بل د دوی پیغام مو ونه درلود هیوادوالو ته په ځانګړې توګه د برېښنا د بیلونو د اداینې په برخه کې د دې هیوادوال بلې دغه مهمه موضوع وه ځکه چې زموږ استازو برېښنا له ګاونډیو هیوادونو ده نو که چیرته خلک له برېښنا شرکت او برېښنا مسؤلینو سره د پیسو په ورکړه او د بیلونو په ادا کې مرسته او کومک ونه کړي هغه پر وخت ادا نه کړي موږ نشو کولی کافي اندازه له ګاونډیو هیوادونو څخه برېښنا راوارېده کړو او دغه ستونزه پرې حل او په ټوله کې د پارچاوۍ په تړاو هم دوی یادونه وکړه چې ځینې وخت د ښاروالۍ سره د ګډ کار په اساس باندې هلته برق پرې کیږي در حال کې چې پارچاوۍ نه ده خدا چې په ټوله کې درنو هیوادوالو الخصوص پلازمینې کابل کې په ژمي موسم کې ولې برېښنا بدون د چې کوم کار وسی پرچاوي رامنځته کیږي هغه هم دوی موږ البته غوښتل چې له دوی څخه پرې نظر ولرو او د میوندي صاحب استدلال له تاسو سره شریکو خو بس اړیکه پرې شوله ډېره زیاته مننه چې تر دې چې بې زموږ سره وایي وخت په خیر افغانستان مو وڅاره او د نن ورځې موضوع او وخت به نور بله پای ترسیگی درانو لیدونکو و هیوادوالو ده وقت و خیر افغانستان خبرونه هم دل ترانقال و تربله و راتون که خبرونه مپلوی الاسپار و خشم لالی دلمو مننه